أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الملأ الذين اول سردارانو حقي سردارانو استكبروا من قومه چه تكبر يكړو د قومنا لنخرجنك چې مونږ به خامخا وباسوتا يا شعيب او شعيب عليه الصلاه والسلام والذين امنوا معك او هغه کسان چې ایمان قبول کړي دي د تاسو من قريتنا دخبل كلنا اول تعودنا في ملتنا يا خامخا تاسو به واپس راځي زمونږ دین ته. قال دوئل اولو كنا ايا اگر کو مونږه كارهين بدګنون کی قد افترينا بشک تړلې به مونږه على الله په الله تبارک وتعالى باندې كذبا دروغ ان عدنا کچري واپس شو مونږه في ملتكم تاسو په دین کې بعد اذ پس د هغه سنا نجان الله چې اخلاصي را کړې دي مونږ ته الله تبارک وتعالى من ها د دینا وما يكون لنا او نه د ممکن زمونږ د پاره نه د مناسب زمونږ د پاره ان نعود فيها چې مونږ واپس شو پدې کې الا ان يشاء الله ربنا مگر دا چې اغواړي الله تبارک وتعالى ربنا رب زمونږه وسع ربنا او احاطه کړې ده رب زمونږه كل شيء بهر سيز باندي علما لجهت د علمنا يا وسع ربنا كل شيء علما راخور دي علم د رب زمونغا كل شيء بهر يوسيز باندي على الله توكلنا خاص په الله باندي مونغا توكل کړه دي ربنا اي رب زمونغا افتح بيننا کولو کې زمونږه په مابین کې یعنی فیصله او کې زمونږه په مابین کې وبین قومنا او په مابین د قوم زمونږه کې بالحق په حق باندې وانت خیر الفاتحین او بشکته د ټولو نه خو فیصله کوونکې وقال الملأ الذين او ویل سردارانو هغه سردارانو کفرو چې کافران دي من قومه د قومنا لئن اتبعتم كشر تاسو تابداري كوي شعيبا دا شعيب علیه السلام انكم نو بشك تاسو اذن پدغ وقت لخاسرون تاوانيان يه فأخذتهم الرجفتو پس اوني ولدو لرا زلزلي فأصبحو پس شدوی پا وقت دا سباكي في دارهم پخپلو كورونو كي جاثمين پرمخي پراتو الذين هغ كسان كذبوا شعيبا جدوي نسبت د دروغ کولو شعيب عليه الصلاه والسلام تا كأن لم يغنوا فيها گویا کی دوی ندی اوسیدلې پدی کلی کې الذين هغه کسان كذبوا شعيبا جدوي نسبت د دروغ کولو شعيب عليه الصلاه والسلام تا كانوا هم الخاسرين ودي تاوانيان ودي تاوانيان فتولى عنهم بیا واپس شو شعيب عليه الصلاه والسلام د دوینا وقال یا مخیه واړولو د دوینا وقاله او وی ویل یا قومی ای زما قومه لقد ابلغتکم خامخا په تحقیق سره ما رسولې د تاسو ته رسالات ربی پیغامونه د رب خپل و نصحت لکم او نصیحت مې کړی دی تاسو ته فکیف آسا پس سرنګ افسوس او کما علی قوم کافرین په قوم کافرانو باندې وما ارسلنا او ندی لیگلی مونگا فی قریت پا حس یو کلی کی من نبی سوک پیغمبر الا اخذنا اهلها مگر اونی والمونگا اسی دن کی دهاغی بالبأسائی پا سختی سرا والدرائی او پا تکلیف سرا لعلهم یدرعون دپار ددی چی دوی عاجزی اختیار کی ثم بدلنا بیا بدل کو مونگا مکان السیئتی پا زید سختی باندی الحسنتا راحت حتی عفو تردی پوری چی دوی ترقی اکڑا دوی دیر شول وقالو او دوی اویل قد مس آباءنا پا تحقیق سر رسیدلیو پلانانو زمونگتا الدراؤ سختی والسراؤ او راحت فأخذناهم پس اونی والمونگدی لرا بغتتا ناسا پا وهم لا يشعرون او دوی شعور نلرلو ولو ان اهل القرى او کچرتا بشکا کلو د اسیدون کو د کلی اسیدون کو امنو ایمان راولوی وتقو او پرهیزګاری کړوی
لفتحنا نخامخ پرنست بومونگا علیهم پدوی باندی برکات من السماء برکتنا د اسمان د طرفا والارض او د زمکینا ولیکن کذبو لیکن دوی نسبت د دروغ اکلو فاخذناهم پس اونی والمونگ دوی بما کانو یکسبون پس سبب د هغه سوچ دوی کم کسب کولو افا امنا اهل القرى آیا پا امن کشوی دی اسیدون کی دکلو ان یاتیهم دا چه راشی پا دوی بانده بأسونا عذاب زمونگا بیاتن دشپی وهم نائمون پا داسی حال کی چه دوی اودوی او امنا آیا پا امن کی شوی دی اهل القرا اسیدون کی دکلو ان یاتیهم چه راشی پا دوی بانده بأسونا عذاب زمونگا دوحن پا وقت سبا کی پا وقت ساخت کی وهم یلعبون او دوی لوبی کوی اف امنو مکر الله آیا دوی پا امن کی شوی دی دا تدبیر دا اللہ نا فلا یأمنو پس نپا امن کی کیگی مکر اللہ دا تدبیر دا اللہ نا الا القوم الخاسرون مگر قوم تاوان مندن کے دا امن نا مراد دے زی کی چی یر ختمش دا سڑی یر ختمشی اوزان دا دغی عذاب نا پا امن کی محسوس ای اولم یهد آیا در رہنمائی نو کڑے للذین حق کسانو تا یریثون الارض چه وارثان شویو د زمکی من بعد اهلها پس د اهل د دینا پس د اوسیدونکو د دینا الله نشاؤ که چرته غختلی مونږه اصبناهم نو مصیبت بم غرزولې وو په دوی بذنوبهم په سبب د گناهونو د دوی ونتبع او مهرم الاغولو على قلوبهم د دوی پزلونو باندې فهم لا يسمعون پس دی نوری تلک القرا دغه کلی نقصو علیکا چی مونگا دا حقی بیان کو تا تا من انبائها یا نقصو علیکا چی مونگا اورو تا تا من انبائها دا دید خبروننا ولقد جاعتهم او خامخا پا تحقیق سرا راغلیو دوی تا رسولهم پیغمبران دا دوی بالبینات پا واضح دلیلون سرا فما کانو پس دوی نو دا سی لیؤمنو چی ایمان راوڑوی بما کذبو پا سبب د دروغو ویلو د دوی د دروغو د نسبت کولو د دی من قبلو مخکی د دینا کذالک همدارنگی یطبع الله مهر وی اللہ تبارک و تعالی علا قلوب الكافرین پزلونو د کافرانو باندی وما وجدنا او انمون د لمونگا لأکثرهم د اکثرو د دوی د پارا من عهد وفا پا وعد باندی و این وجدنا او بیشک امون دل مونگا و این وجدنا او بیشک امون دل مونگا اکثر هم اکثر دا دوینا لفاسقین نافرمانا ثم بعثنا بیا مونگا اولی گلو من بعدهم پس دا دوینا موسی علیہ السلام بی آیاتنا پخپلو نخسرا الى فرعون دا فرعون طرفتا و ملئیهی او دا سردارانو تا فظلمو بها نو پس دوی ظلم وکړو په دغې نښو سره دوی نا انصافی وکړه په دغې نښو سره فنظر پس وګوره کیف کانا سرنګ شو عاقبۃ المفسدین انجام د فساد کوونکو وقال موسی او اویل موسی علیہ الصلوۃ والسلام یا فرعون اے فرعون انی رسول ز رسول یما من رب العالمین د رب د تمام عالمینو د جانبنا حقیق علا ان مناسب دی دا خبره یعنی ما دا پارا دا مناسب دی اللہ اقولا دا چیز او نوائم علی اللہ پا اللہ تبارک و تعالی باندی الا الحق مگر حق خبره قد جئتکم تحقیق سرا مارا ولد تاسوتا ببینت واضح دلیل من ربکم دا جانب درب تاسونا یا قد جئتکم پا تحقیق سرا رات للکڑی دی ما تاسوتا ببینت پا واضح دلیل من ربکم دا جانبا دا ربستا سنا فارسل معیا پس اولے گا زما سرا بنی اسرائیل بنی اسرائیل قالا دوویل دی فرعون اویل ان کنتا جئتا کچری تارات للکڑی وی بی آیت پس نخ باندی فأت بها نروڑا حغیلرا ان کنتا من الصادقین کچریت دو ریختونونا فالقا عصاہو پس اغرز ولدو کونٹیخ پلا فإذا ہیا نفورن شودغا صعبان مبین اجدها خکارا ونزعا یدهو اوراویست لدو لاسق بل فإذا ہیا نپس شوحغا
بيضاء بلكيدن كي روخانا للناظرين كتنكوتا قال الملأ ويل سردارانو من قوم فرعون دا قوم دا فرعون إن هذا بشك دا لساحر عليم خمخ جادوگر دي پوها يريد غاري أن يخرجكم چه أباسي تاسو من أرضكم دزمك دستاسونا فماذا تأمرون فالصحكم كوي تاسو قالوا دوي أول أرجه وأخاه مهلت وركدتا أو ددرورتا وأرسل أو أليغا في المدائن پو خارونو كي حاشرين رجمكون كي يأتوكا چه دوي راولي تاتا بكل ساحر عليم هر يو جادوگر پوها وجاء السحرة او راغل الجادوگر فرعون تا قالو دوی اول ان لنا لأجرا چه بشکا زمونگ دپارا لأجرا خامخا اجر بوی ان كنا نحن الغالبين کچری شمونگا غالب قال دو اول دی فرعون نعم او وانكم او بشکا تاسو لمن المقربين دو نزدیک لشو نبئی قالو دوی اول يا موسى اي موسى عليه الصلاة والسلام اما ان تلقيا يا خطو اغرزوا واما او يا ان نكون شبا نحن منغا الملقين دا غرزون كونا يعني يا تصر اغرزوا يا بمونغا صدر اغرزوا قال القو موسى عليه الصلاة والسلام وتو فرمائل تاسو اغرزوا فلما القوا هر كالجي دي اغرزوا سحرو نجادو اقلو اعين الناس پسترگو دخلكو واسترهبوهم او ویجر ولدوی وجاؤو او راتلل اقلل بسحر عظیم پدیر لوی جادو سارا و اوحینا الى موسا او وحی اقلمونگا موسا علیہ الصلاة والسلام تا ان القی عصاکا چی اغر زواق کونتا اخپلا فا اذا ہی تلقفو نبس فورا بدا تیر کلی ما یأفکون حغسو چی دوی جولول فوقع الحق پس واقع شو حق ثابت شو حق وبطل او باطل شو ما كانوا يعملون چکم عملونا دوی کول فغلبوا هنالک پس دوی مغلوب شو په دغه ځای کې وانقلبوا صاغرين او واپس شو ذلیلا واپس شو ملامت و القي السحرة او اغرزد الجادوگر ساجدين په سجده کې قالوا دوی ویل آمنا برب العالمين مونږ ایمان وروړو په رب د تمام عالمینو رب موسى و هارون چه رب ده موسى علیه السلام او ده هارون علیه السلام ده قال فرعون او الفرعون آمنتم به تاسو ایمان رولو پده بانده قبل ان آذن لكم مخید دینا چیز اجازت در کم تاسو تا ان هذا لمکرن پیشک داخو یو چال ده مکرتموه چه تیار کرده ده تاسو فی المدینه تی پخار کی لی تخرجو منها د پار د دې چې اوباسه تاسو د دینا اهلها اهل د دې اوسیدون کی د دې فسوف تعلمون پس ضرب تاسو ته معلومه شي لا اقطع عنا خام خزب کټکم ايديكم لا سنس تاسو او ارجلكم او خپيس تاسو من خلاف د مخالف طرفنا ثم لا اصلبنكم بیا به پانسی درکم تاسو ته اجمعين تولوتا قالو دی اول انا الى ربنا بیشک مونگ خپل رب طرفتا منقلبون واپس لنکیو وما تنقمو مننا او تب بدل ناخلی زمونگنا الا ان آمننا مگر دا چی مونگ ایمان رولو بی آیات ربنا پنخو در رب خپل باندی لما جاعتنا هر کلا چی راغلی مونگتا ربنا ایرب زمونگا افرغ علینا راتوی که پا مونگ باندی روالا و پا مونگ باندی صبرن صبر و توفنا مسلمین او مونگ وفات کی پا حالت اسلام کی وقال الملأ او ویل سردارانو من قوم فرعون دا قوم دا فرعون اتذرو موسی آیات پریک دی موسی علیہ السلام و قومه او دا قوم لیفسدو فی الارض چی فساد او کی دوی پزمکا کی وَيَذَرَكَ أَوْ بِرِغْدِتَا وَآلِهَتَكَ أَوْ سَتَ مَعْبُودًا قَالَ دُؤَيْل سَنُقَتِّلُ أَبْنَاءَهُمْ زَرْدَچ اُبو وجنو مونگا زامن ددوی وَنَسْتَحْيِي نِسَاءَهُمْ او جوندے ب پریکدو خزی ددوی وَإِنَّا فَوْقَهُمْ او بشکا مونگا ددوی د پاسا قاهرون غالبیو قال موسی اول موسی علیہ الصلوۃ والسلام لقومه خپل قوم تا
استعینوا بالله مدد غواړی د الله تبارک وتعالى نه واصبروا او صبر کوي ان الارض لله بشک از مکه د الله دا یورثها وارثان کوي د دې من هغه څوک یشاء او چې غواړي من عباده د خپل بندگانو نه والعاقبه للمتقين او خو انجام د پاره د پرهیزګارانو دی قالو دی اویل اوذینا مونږ ته تکلیف راکړی شوی دی من قبل ان تاتینا روان دی د راتلو دستانا ومن بعد ما جئتنا او پس د هغینا چې راغلی ته مونږ ته قال د اویل موسی علیه السلام اویل عسى امید دی خایگی ربکم رب دستاسو ان يهلك عدوكم دا چې هلاك بکی دشمن دستاسو ويستخلفكم في الارض او خلیفگان بجوړ کی دستاسو نا پس مګه کی فينظر كيف تعملون بیا به وګوري چې تاسو څنګه عمل کوي ولقد اخذنا او خامخا په تحقیق سره اونی ولومونګه آل فرعون آل د فرعون بالسنين په قحطونو ونقص من الثمرات او نقصان د میوه لعلهم يذكرون د پاره د دې چې دوی نصيحت قبول کړي فاذا جاءتهم الحسنه فسحر كلا چې راتلب دوی ته حسنه فراخي قالوا نجيب ويل لنا هذه زمونږ پاره د فراخي د زمونږ حق دي وان تصبهم سيئه او کچرته او برسید دوی ته سختي يطيرون دي بس پیروالې کو د دې سپیره به ګڼلا بی موسی په موسی علیه السلام و من معه او هغه څوک چې د سره و الا خبردار انما خبردار ده بلنه ده طائرهم بدنصیبی ده دی سپیرتوب ده دی عند الله ده الله سره دی ولكن اکثرهم لا يعلمون لیکن اکثر ده دوی نه دوی نه پوهیږي وقالو او دوی ویل مهما هر څو تأتینا چې تر وړی مونږ ته تراتلل کې وی مونږه تا به په هغه سره من آیت لنخنا لتسحرنا بها چې ته جادو وکړې په مونږه په هغه سره فما نحن لك پس نو یو مونږ ستاده پاره به مؤمنین یقین کوونکی ایمان لرونکی فارسلنا پس اولی ګل مونږه علیهم په دی باندې الطوفان طوفان والجراد یعنی والجراد او ملخان یعنی عذاب د ملخانو والقمل او سپگی والضفادع او چندخی والدم او وینا آیات مفصلات نخی جدا جدا کړی شوی فاستكبروا ندوی تکبرو کو وکانو قوم مجرمین او و دا خلق دا قوم مجرمان ولما وقع او هر کلا چی پریبوتو علیهم پا دوی باندی الرجز و عذاب قالون او بویل دی یا موسی اے موسی علیہ السلام ادع لنا ربک دعا غواړه زمونږ د پاره د خپل رب نه بما عهدا عندک په هغه سوچ هغه وعده کړی د تا سره لئن کشفت کچر لری کلوتا عنا زمونږ نه الرجز عذاب لنؤمنن لک نو خامخا مونږ به ایمان وروړو په تا باندې ولنرسلن معک او خامخا وبلیګو تا سره بنی اسرائیل بنی اسرائیل فلما کشفنا پس هر کلا چې لری بکړو مونږه عنهم د دوینا الرجز عذاب الى اجل تر سموده پوري هم بالغوه چې دوی رسیدون کیو هغه تا اذا هم ينكسون هم هغه وخت به دوی وعده ماته ولا فانتقمنا منهم پس بیا انتقام واغستو مونږه د دوینا فاغرقناهم في اليم پس غرق مونږه دوی په دریاب کې بانهم په سبب د دې چې بشک دوی کذبوا بآیاتنا دروغ گنل زمون آیتونا نسبت د دروغ کولو زمون آیتونو تا وکانو عنها غافلین او ودی د دینا بی خبره و اورثنا القوم الذين او مون وارسان کل هغه خلق کانو یستضعفون چې ودی چې کمزوری گنل شیو مشارق الارض په مشرقونو د زمکه کې و مغاربها او په مغربونو د دې کې التي هغزمکا بارکنا فیها چی برکت اخودی و مونگ پا حقیقی و تمت او پورشوا کلمت ربکا کلمه دربستا یعنی وعدا دربستا الحسنا نیکا علا بنی اسرائیل پا بنی اسرائیل باندی بما صبرو پا سبب د صبر ددوی و دمرنا او برباد کل مونگا
ما كان يصنع فرعون هغسو چه جوڑول بفرعون وقومه او دد قوم وما كانوا يعرشون او هغا چه دوی با چتونا جوڑول وجاوزنا او پوری باسل مونگا بني اسرائيل بني اسرائيل البحر پو د سمندرنا فاتو ندوی راغلل على قوم پیوداس قوم باندی يعكفونا چه دوی عبادت کی لگیاو على اصنام د بوتانو لهم چې د دوی سرو د دوی د پارو قالو دی اول یا موسی اے موسی علیہ الصلوۃ والسلام اجعل لنا الہن زمو د پارم یو معبود جوړ کا کما لهم الہتن لک سنگ چې د دوی یو معبود دی قالا د اول موسی علیہ الصلوۃ والسلام اول انکم بشک تاسو قوم تجهلون قوم ناپوه قوم جاهلان جی ان هؤلاء بشک دغه خلق متبرن تباکی دن کی دی ما هم فیه حق سوچ پا دوی کی دی یعنی دی چی پا کم بود پرسته که لگیا دی نو دی تباکی دن کی دی و باطلن او باطل دی ما حقا کانو یعملون چی دوی کم عمل کولو قال موسیٰ علیہ السلام و تعویل غیر اللہ ابغیکم آیا غیر دا اللہ تبارک و تعالی نز اولتوم الہن معبود و ہوا او حال دادی فضلکم چه فضیلت یه در کرده دی تاسو تا علی العالمین پا تمام و مخلوقاتو بانده و اذ انجیناکم او هر کلا چه نجات در کمونگ تاسو تا من آل فرعون د آل د فرعون نا یسومونکم چه رسولو بی تاسو تا سوء العذاب بد عذاب یعنی سخت عذاب یقتلون ابناءکم چه دوی با وجل زامن ستاسو ويستحيون او جنده به پرخودي نساءكم خزي دستاسو وفي ذلكم او پدي كي بلاء ازميختو من ربكم ده جانبات رب ستاسونا عظيم دير لوي ازميخت وواعدنا او منغا وعدا کروا موسى ده موسى عليه الصلاة والسلام سرا 30 ليلة ده دير شوشبو واتممناها او پورکلو منغا دغا بعشرن پلسوش پوسارا فتم نو بیا پورشو میقات ربه مودا مقرره د رب د 40 ليله سلويخش بي وقال موسى او اويل موسى عليه الصلاه والسلام لاخيه خپل رور تا هارون هارون عليه الصلاه والسلام تا اخلفني في قومي ته خليفه ش زما په قوم کې ته خليفه ش زما په قوم کې واصلح او اصلاح كوا ولا تتبع او تتابداري مكوا سبيل المفسدين ده لاري ده فساد كونكو ولما جاء موسى او هر كلا چراغلو موسى عليه الصلاة والسلام لميقاتنا زمونگا پو نیتا بانده زمونگا پو مقررا نیتا بانده وكلمه ربه او خبر اکڑه ده سرا رب ده قالا ندعوه رب ايزا ماربا ارینی او خای ما تا انظر الیکا چیز او گور ما تا تا قال الله و تا او فرمائی لن ترانی تا هرگز ما نشی دیده ولیکن انظر لیکن او گورا الالجبل دی غر طرف تا فا این استقر پس کچرت دی قرار قراری اومندلو قلار پاتشو مکانهو پخپل زیبانده فسوف ترانی نو پستبهم بیا ما اوینه فلما تجلى ربه پس هر کلا چه تجلی وکلا رب ددو للجبل غرتا جعله دکن نکلوه هغا ریزا ریزا وخر موسا او پریوت موسا علیه الصلاة والسلام صعقا بهوشا فلما افاقا پس هر کلا چه پا هوش کراغلو قالا بیویل سبحانكا پاکید تالرا تبتو الیکا زتوبو باسم تاتا وانا اول المؤمنين او زيم د ټولو نړوم به ایمان لرونکي زيم د ټولو نه اول یقین کوونکي قال الله فرمایل يا موسى اي موسى عليه الصلاه والسلام ان استفيتك بشك ما تغور کړي على الناس په خلقو باندې به رسالاتي په خپلو پیغامونو باندې او به کلامي او په خبرو خپلو فخذ پس واخلا ما آتيتك سچ درکل ما تا تا وكم من الشاكرين او شاد شکر گزارونا وكتبنا له او اولك المنغاد هغد پارا في الالواح پو تختو کی من كل شيء
د هر یو سیزنا موعظتن نصیحت و تفصیلا او تفصیل لکل شیء د پار د هر یو سیز فخذها بقوه پس اونی صدا په مضبوطیا سره و امر قومک او حکم وکړه خپل قوم ته یاخذو چې دوی واخلی باحسنها د دې باحسنها احسن خبرې ده دې سوریکم ان ډېر ښه خبرې ده دې هغه واخلی اختیاری کی سوریکم سر د چې به اوخم تاسو ته دار الفاسقین کور دو ګناګارانو ساصرفو بیرته به اوساتم زو عن آیاتی د خپل آیتونونا و بلوم زو د خپل آیتونونا الذین هغه کسان یتکبرون چې دوی تکبر کوي فی الارض پس مکه کې بغیر الحق پنا حق و ان یرو کل آیت او کچری دوی ګوري ټول معجزه کچری دوی اوویني ټول معجزه لا یؤمنو بها ندوی ایمان نروڑی پا حقی باندی و این یرو او کچری دوی اگوری سبیل الرشد لار ده هدایت لا یتخیذوه ننیسی دوی حقا سبیلا لارا و این یرو سبیل الغی او کدوی اگوری لار ده گمراهی یتخیذوه سبیلا ننیسی دی لارا لارا ذالک بی انهم دا زکا چه بیشک دوی کذبو بی آیاتنا نسبت دا دروغوی کلیو زمون ایتونو تا وكانوا عنها غافلين او ودي لها غينا غافلة والذين او هغا خلق كذبوا بآياتنا چدوی دروغ نسبت اقلو زمون ايتونو تا ولقاء الاخرة او ملاقات دا اخرت تا حبطت اعمالهم زايش والعملون ددوی هل يجزون نبمومی دوی الا ما كانوا يعملون یعنی دوی ببدل نمومی إلا ما كانوا يعملون مگر صرف ده هغا چه دوی بكم عملونا كول واتخذ قوم موسى او جول کلو اوني ولو یا جول کلو قوم ده موسى عليه الصلاة والسلام من بعده پس ددنا من حليهم دخبلو کالونا عجلا سخي جسدا چه دا یو بدنو لهو خوار چه پده که آوازو ألم يرو آیا دوی اون لیدل انه چه بیشک هغا لا یکلمهم خبر نکبی دوی سرا ولا یهدیهم او نخای دوی تا سبیلا سلار اتخذوه دوی ده هغن معبود جوڑ کلو دی اونی ولو هغا پا عبادت سرا وکانو ظالمین او ودی ظالمان ولما سقطا فی ایدیهم او هر کلا چه اغرز ولی شدی پا خپلو لاسونو کی دا سقط فی ایدیهم خپل معنا دا چې وګرځولی شو دوی په خپل لاسونو کې دا کنایه ده د دې خبر نه چې یو انسان شرمنده شي او په خپل کلو باندې خپیمانه شي نو معنا به دا سی کو ولما سقط فی ایدیهم او هر کله چې شرمنده شول دوی ورأو او دوی ولیدل انهم قد ضلوا چې بشک دوی بیلار شول قالو نو دوی ویل لئن لم يرحمنا ربنا كشر رحم ونقلو بمونگا باندي زمونگا رب ويغفر لنا او وين بخلو مونگا لنكونن من الخاسرين نخام خاشو بمونگ ده تاوانيانونا ولما رجع موسى او هر کلا چه واپس راغي موسى عليه الصلاة والسلام الى قومه خپل قوم طرفتا غدبانا پو غسكي اسفا او پغمكي قال نو دعوال بئس ما خلفتموني دیرا خراب دا خلفتمونی قائم مقامی اکلا تا زما بئس ما دیرا خراب دا هغا خلفتمونی چتا خلیفتوب اکو نائبی دی اکلا تاسو زما من بعدی پس زمانا یعنی زمانا پس تاسو دیر خراب کاروک عجلتم امر ربکم آیا تندی اکلا تاسو دخپل رب دا حکمنا و القل الواحا او کی خود تختی واخذ براس اخيه او اوني ولو سر دخبل رور يجره چه راخلو ي اليه زان طرفتا قال ابن امه وي ويل يا ابن امه دي اصلگي قال ابن امه وي ويل اي زماد مور بچيا اي زماد مور زيا ان القوم بشكا قوم استضعفوني زكم زور اوغنلم وكادوا يقتلونني او نزده وا چه دوی زو جلیوم فلا تشمت بیل اعداء نو پست مخوش علاوا پا ما باندی دشمنان
وَلَا تَجْعَلْنِي أَوْتَمَگَرْ زَوَمَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ دَ قَوْمْ ظَالِمَانُ سَرَا قال اد اول موسیٰ علیہ السلام اول رب اغفر لی اے ربا ماتا بخنا اوکے ولی اخی او زمارورتا و ادخلنا او داخل کی مونگا فی رحمتکا پخپل رحمت کی و انت ارحم الراحمین او تو دا ٹولنا زیاد رحم کون کی ان الذین اتخذوا العجل بے شکا حقا کسان چی دوی اونی ولو سخیب و عبادت سرا سینالهم زرد چی اوبرسی گی دویتا غضب من ربهم غضب دو جانب دا رب دا دوینا و ذلت او ذلت رسوائی فی الحیات الدنیا پا جن دا دنیا کی و کذالک نجزی المفترین او هم دا غرنگ بمون سزاور کو دروغ تلون کو تا والذین او حقا کسان عملو السیئات چی بد عملون اکلل ثم تابو من بعدها بی توبو باسلا پست دینا وآمنوا او ایمان قبول کو ان ربک بشک ربستا من بعدها پست دینا لغفور الرحیم بخون کی او مهربان دی ولما سکتا او کلچی خاموش شو عن موسیٰ علیہ السلام نا الغضب و غصہ غصت خاموش شو سا مطلب غصت کم شو ولما سکتا او هر کله چې خاموش شو عن موسی د موسی علیه الصلاۃ والسلام نه الغضب غصه اخذ الالواح نورا وای غستی تختی و فی نسختها او د هغې په لیکل شوی کې د هغې په لیک کې هدن هدایت و رحمت او رحمت للذین د هغې خلکو د پاره هم لربهم يرهبون چې هغې د خپل رب د پاره د خپل رب نه یریږي و اختار موسی او ورکل الموسی علیہ الصلوۃ والسلام قومه د خپل قومنا بیل یکل د خپل قومنا 70 رجلا او یا سړي لمیقاتنا زمون دو وعده د پاره فلما پس هر کلا اخذتهم الرجفه چې اونی ول دوی لر زلزله قال نو موسی علیہ الصلوۃ والسلام اوه رب ای رب زما لو شئت کچرتا غختلی اهلکتهم من قبل نو تاب هلاکړو دوی مخکل دینا و ایایا اوزهم اتهلکونا آیات هلاکوی مونگا بما فعل السفهاء منا فهغ فعل باندی چی اوکو دی بی وکفو زمونگنا ان هی الا فتنتو کا ندی دانور سو مگر از میخستا تو دلو بها من تشاؤو تو گمراکی پا دی سرا چی سوک تو اوالی و تهدی او تو هدایت ورکی من تشاؤو حغ چاتا چی تو اوالی انت ولینا کارساز زمونگئی فغفر لنا پس بخنا اکمونتا ورحمنا او رحم اکلپ مونگا و انت خیر الغافرین او تو دا طولنا خب خون کیی وکتب لنا او اولی که زمونگ دا پارا فی هذه الدنیا پا دی دنیا کی حسنتا نیکی و فی الاخرت او پا اخرت کی هم انا هدنا الیکا بیشک مونگا رجوع اکلا تاتا قالا عذابی اللہ او فرمائل عذاب زما اصیب بیہی من اشاؤ زبر سوم پتی سرا من حغ سوک اشاؤ چیز اغالم ورحمتی او زما رحمت وسعت کل شیئن خور دی پہرسیز باندی فس اکتبوها پس دیر زرب زعولی کم للذین دا حغ خلق دا پارا یتقونا چی پرہیزگاری کوی ویؤتون الزکاة او زکاة ورکوی والذین او حغ خلق هم بی آیاتنا چی دی زمون پا آیتونو باندی یؤمنون یقین کوی الذین هغا کسان یتبعون الرسول چی دی تعبیداری کئی در رسول النبی الامی اغ نبی چی امی دی الذی هغا پیغمبر یجدونه چی بیائی ممیدی دلرا مکتوبا لکلشوی عندهم دخپلو زانونو سرا فی التورات والانجیل پا تورات او پا انجیل کی یأمرهم حکم کی دویتا بالمعروف پا نیکی باندی وینهاهم او منکوی دوی عن المنکر دا بدکارنا ویحل لهم او حلالوی دا دوی دا پارا الطیبات پاک سیزونا ویحرمو او حراموی علیهم پا دوی باندی الخبائث ناپاک سیزونا ويضعوا عنهم او كزوي ددوينا اسرهم بيتي ددوي والاغلال التي او هغطوقنا هغقيدنا كانت عليهم چوو پدوي بانده
فالذین آمنوا به پس حق کسان چی ایمان روڑی پا دسرا وعزروه او دد حمایت او کی دد رفاقت او کی دد مرگرتیا او کی یا وعزروه او دد ملاتر جوڑ شی ونصروه او مدد او کی دهاغو واتبعوا النور الذي اودي تابداري او کی دهاغی رنا دهاغی نور انزل معه چی نازل کلیشوی ده دسرا اولائکا دغ خلق هم المفلحون هم دی کامیاب دی. قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یا ایوہ الناس اے خلقو انی بیشک ازو رسول اللہ رسول دا اللہ یما الیکم ستاسو طرف تا جمیعا ٹولو تا اللذی لہو ملک السماوات دا حغا چا دا پارا دا حغا ذات لہو ملک السماوات چا دا حغا دا پارا بادشاہی دا اسمانونو او والارض او دا زمکی دا لا الہ نشت دے لائق دا عبادت الا هو مگر سوا دا حغنا یحیی جندی کول کوی و یمیتو او مل کول کوی. فآمنوا باللہ پس ایمان روڑے پا اللہ تبارک و تعالی باندے و رسوله النبی الامی او پا رسول دا حغا باندے چی نبی امی دے اللذی حغا یؤمنوا باللہ چی ایمان لری پا اللہ تبارک و تعالی باندے و کلماته او دهغه په کلماتو باندې وتبعوه او تابعداري وکړه دهغه لعلكم تهتدون د پاره د دې چې تاسو سمالار بیا مومئ. و من قوم موسی او د قوم د موسی علیه الصلاه والسلام نا امتون یو ډله ده يهدونا چې دی لار سمي بالحق حق ته يهدونا چې دی لار خي هدايت کوي حق طرف ته و به یعدلون او هم دے مطابق هم پا دے سرا عدل کوی انصاف کوی. وقطعناهم او مم جدا جدا کلل دوی اثنتی عشرت اسباتن دولس قسمہ قبیلے دولس قسمہ قبیلے اممن ڈلے ڈلے. و اوحینا او مونگ وحی اکلا الی موسیٰ موسیٰ علیہ السلام تا ادس تسقاہو کلچے او بغختلے د دنا قومه قوم د دو ان درب دا چې اوها بعصا کا پخپل کونټه باندې الحجر کانی فم بجست مروان شوی من هو د هغینا اثنتا عشرتا دولس عینن چینه قد علما په تحقیق سره او پی جندلو کل اناسن هر یوی قبیله مشربهم زید ابوس کلو خپل وظللنا او مونږ سورې کړو علیهم په دی باندې الغواما د وریزی وانزلنا او نازل کل مونگا علیهم پا دی باندی المنا ترنجبین والسلوا او مرزان کلو خوری تاسو من طیبات ما د پاکو حقی سزنونا رزقناکم چی مونگ درکل تاسو تا وما ظلمونا او دوی ظلم نو کلی پا مونگا باندی ولیکن کانو لیکن ودوی انفسهم پخپلو زانونو باندی یظلمون چی ظلم یه کولو. وَإِذْ قِيلَ لَهُمْ أَوْ هَرْكَلَا چِ اُوَلِشُو دُوِتَا اُسْكُنُو هَذِهِ الْقَرْيَةَ اُسَي گِ تَاسُو پَ دِي كِلِي كِي وَكُلُو مِنْهَا أَوْ خُرَيْدَ دَيْنَا حَيْثُو شِئْتُمْ ذَا كَمْ زَيْنَا چِ تَاسُو اُغَالَي وَقُولُو اَوَائِ حِتْوَةٌ اُوَائِ یعنی مَا فِي اُقْلَا مَاف قَلَمُنْغَا وَدْخُلُوا الْبَابَ أَوْ دَاخِلْ شَيْ دَرْوَازِتَا سجدن پا حالت دا سجده کی سجده که ان کی نغفر لکم خطیعاتکم منگا با او بخوتاسو تا گناهون دستاسو سنزید المحسنین او زرد چه زیاد بورکو منگا نیکی که ان کو تا. فبدل الذین پس بدل که حقی کسانو ظلمو چه ظالمان دی منهم ددوینا قولا خبرا غیر اللذی غیر دا حقینا قیل لهم چه ویل شوی و دویتا فارسلنا علیهم پس راولی گلو مونگا پا دوی بانده رجزم من السماء عذاب دا اسماننا بما کانو یظلمون پا سبب دا حقسو چه و دوی ظلم کون کی. واسألهم او تپوسو که دا دوینا عن القریت اللتی دا حقی کلی پا حقلا کانت حاضرت البحر چه و عباد پا غال دا سمندر از یعدونا هر کلا چی دوی با تجاوز کولو دا حد نو تیری دل فی السبت پورز دا خالی از تأتیهم کلا چی راتلل بدوی تا
حیتانهم میان ددوی کبان ددوی یوم سبتهم پورز دخالی شرعا خکارا و یوم لا یسبتونا او پکم ورز لا یسبتونا چه نبو دخالی ورز لا تأتیهم نو نبرات للدویتا کذالک هم دارنگی نبلوهم منگبا ازمایل دوی بما کانو یفسقون پا سبب دو حغسو چی دوی بنا فرمانی کولا و اذ قالت او هر کل چی اویل امتم منهم یویدلی ددوینا لما تعیزونا تسولی نصیحت کوئی قوماً داس قومتا الله مهلکهم چی اللہ حلاکون کی دی دوی لرا او معذبهم یا عذاب ورکون کی دی دوی تا عذاباً شدیداً عذاب سخ قالو دوی اویل معذرتاً دا پارا دا عذر پیش کولو الى ربکم دستاسو ربتا ولعلهم یتقون او دا پارا دا دی چی دوی پریزگاری اختیار کی فلما نسو پس هر کل چی دوی هیر کلل ما حغسو ذکرو بیهی چی نصیحت کلشی و دیتا پا حغی سرا انجین اللذین نو نجات ورگمون حغی کسانو تا ینحونا عن السوء چی منکول بی دوی دا بدکارنا و اخذنا اللذین ظلمو او اونی ولمون حغا کسان چی ظلم یکلو بی عذاب بئیس پا عذاب سخت سرا بما كانوا يفسقون بسبب ده غسو چی دوی نا فرمانی کا ولا فلما عتو پس هر کل چی دوی سرکشی وکلا عما ده حقی خبرنا نهو عنه ده کم نچی منکلی شویو قلنا لهم اویل منگ دویتا کونو شی قردتا خاسئین شادوگان زلیل و اذ تأذن ربکا او هر کل چی حکم اکلو ستارب لیبعثن علیهم چه خام خابر را لیگی پا دوی بانده الى یوم القیامت تر رزی تر قیامت پوری من حغسوک یسومهم چه رسوی با دوی تا سو العذاب سخت عذاب ان ربکا بشک ربستا لسریع العقاب زر عذاب ورکون که ده و انهو لغفور الرحیم او بشک دی بخون کی او رحم کون کی دی وقد طعناهم او جداکر المنگدوی فی الارض پز مکہ کی اممن ڈلی ڈلی منهم الصالحون بعض ددوینا نیکان دی ومنهم دون ذالک او بعض ددوینا الاود دین دی وبلوناهم او منگا او از مائل دی بالحسنات پو نیکو باندی یعنی پا نعمتونو باندی والسیئات او پا بدو یعنی پا تکلیفونو لعلهم یرجعون دا پار دا دوی چی دوی بیرتا راو گرزی فخلافا پس جاننشین شول من بعدهم پس دا دوینا خلفون بد جاننشین ورثو الكتابا چی وارسان شول دا کتاب یأخذونا دوی اخلی عرد هذا الادنا مال دی ادنا دنیا ویقولونا اوائی سیغفر لنا چه بخن با اکلیشی منگتا و این یعتهم او کچر راشی دویتا عرض مثلهو مال پا مثل دادی یأخذوهو نو اخلی دوی هغا علم یأخذ علیهم آیا نو اغستل شوی لدوینا میثاق الكتاب کلکا وعداد کتاب اللہ یقولو دا چه دوی بنوائی علالله پا اللہ تبارک و تعالی باندی إلا الحق سوا د حق خبرنا ودرسو ما فيه او لستلي دي دوی حغس فيه چه پدي كيو والدار الاخرتو او كور د اخرت خير للذين غرد بهتر دي د حقی کسانو د پارا يتقون چه دي يريگي افلا تعقلون آيات سو عقل نلري والذين او حق کسان يمسكونا چکلک منگول لگوی کلک نسی بالکتابی کتاب و اقام الصلاة او قائم بی منز انا بشک منگا لا ندویعو نزایکو اجر المصلحین اجر دا اصلاح کونکو و اذ نتقن الجبل او هر کل چی منگا اوچت که غر فوقهم دا دوی دا پاسا کأنهو زلتون دا سی لکا چی گویا که دا تامبو دے و ظنو یا گویا که دا یو چتره دا وظنوا او دی خیال کړو انه واقع بهم چې دا را پریوتون کې دی په دی باندې خذو دا حکم ورته شوی خذو
اونی سی تاسو ما هغا احکامات آتیناکم چه موندر کری دی تاسو تا بی قوتن پا مضبوطیا سارا وذکرو او یاد که ما فیه هغا سا چه پدی کی دی لعلکم تتقون دا دید پارا چه تاسو بچ پاتی شئی دا دید پارا چه تاسو پر حزگار شئی و اذ اخذ ربکا او هر کل چه واغستو استارب من بنی آدم د بنی آدمونا دلتا دا اخذ مانا دا روباسلو باندیم شوی دا و اذ اخذ ربکا او هر کل چه روباسلو ربستا من بنی آدم د بنی آدمونا من ظهورهم د شاگانو د دوینا ذریتهم اولاد د دوی و اشهدهم على انفسهم او گواهی واغستل د دوینا د دوی په نفسونو باندې الستو بربکم او دا تپوسی وکو الستو بربکم آیا زستاسو رب نیم قالو بلا دوی اویل ولنا شهدنا مونگ گواهی کو ان تقولو دا چه وای بتاسو یوم القیامت پو رز دا قیامت انا کننا بیشکا ومونگا عن هادا دا دینا غافلین بی خبر او تقولو یا بوای دا انما اشرک آباؤنا چه خبر دادا بلن دا شرک کلو پلارانو زمونگا من قبلو مخکی دا دینا و کننا ذریتا او ومونگا دا دوی اولاد من بعدهم رستو د دوینا افتهلکونا آیات هلاکوی مونگا بما فعل المبطلون په سبب د هغه سو چې کړی دی دغه باطلو دغه گمراهانو وکذالک او هم دارنګي نفصل الآیات په تفصیل سره بیانومو آیتونا ولعلهم یرجعون او د پاره د دې چې دی بیرته راوګرځي وطلو علیهم او اوروا په دې باندې نبأ الذي حال ده هغچا آتيناه وطلع عليهم او وروا پا دي بانده تلاوت که پا دي بانده وروا پا دي بانده نبأ الذي حال ده هغچا آتيناه آياتنا چه ورکڑه وی منگ دتا نخخ پلی فن صلاخ منها بیادی اوتلو ده دینا فأتبعه الشیطانو پس اولگیدو ده دپسی شیطان فکان من الغاوین نشده ده گمراهانونا ولو شئنا او کچر غختلی بی مونگا لرفعنا هو نوچت کڑی بو مونگ دلارا بیها پدی نخو باندی ولیکن هو اخلدا لیکن دی مائلشو الی الارد زمکتا واتبع هواهو او تابداری اکڑا ده خواهشات اخپلو فمثلهو کمثل الکلبی نو مثال د دو پشانت د مثال د سپیشو ان تحمل علیه کت بوج واچوی په د باندې یلحث نو جبر او باسی او تترک هو کت پریک د دلارا یلحث نو هم جبر او باسی ذالک هم دا مثل القوم الذین مثال د قوم دی د هغه قوم دی کذبو بآیاتنا چی دوی نسبت د دروغو کلی دی زمون آیتونو تا فقصص القصصا پس بیان کلتا دغه حالات دغه واقعات لعلهم یتفکرون د پار د دی چی دی غور او فکر او کی سا مثلا دیر بد دی مثال القوم الذینا د هغی کسانو کذبو بی آیاتنا چی دوی نسبت کلی دی زمون آیتونو تا نسبت د دروغوی کړی دی زمونږ آیتونو ته و انفسهم کانو یظلمون او پخپلو ځانونو باندې ظلم کولو من یهد الله هغه څوک چې الله ورته هدایت وکي فهو المهتدی نو هغه هم په سمه لاره باندې تلونکی دی و من یضلل او څوک چې گمراه کی فاولئک نو دغه خلق هم الخاسرون هم دی تاوانیان دی ولقد او خامخا په تحقیق سره ذرعنا پیدا کړی دی مونږه ل جهنم د جهنم د پارا کثیرا من الجن ډیر د پریانو نا ول انس او د انسانانو نا لهم قلوب د دوی د پار زلونه دی لا يفقهون بها چ نه پویږي دوی په هغه سره ولهم اعین او د دوی د پار سترګي دی لا يبصرون بها چ دوی لیدل نکي په هغه سره
ولهم آذان او د دوی د پاره غوګونه دي لا يسمعون بها چې دوی اوریدل نه کوي په هغه سره اولئک دغه خلق کل انعام پشان د سارو دي بل هم اضلوا بلکې د دینم زیات بیلاری دي اولئک هم الغافلون دغه خلق هم دی غافل دي هم دی ناخبر دي د دین ولله الاسماء الحسنى او د الله د پاره دي نمونه خو فدعوه بها فسربله هغلرا پدینمونو سرا وذر الذين ابريك ده هغه کسان يلحدون في اسمائه چې غلط لار اختیاروي د هغه په نمونو کې سيجزون ډیر ضرب سزا ور کړی چې دوی ته ما كانوا يعملون هغه چې دوی کوم عملونه کول وممن او بعضي د خلقنا خلقنا مونږ پیدا کړی دي امتون يوډلدا يهدونا بالحق چلارخي رهنمائي کوي د حق طرف ته وبه يعدلون او هم د دې مطابق دي عدل کوي دوی انصاف کوي والذين او هغه کسان كذبوا باياتنا چې دوی نسبت د دروغو کوي زمون آیتونو ته سنستدرجهم زرد چې مونږه با په مزمز اونې سو دوی درجه په درجه به اونې سو دوی من حيث د داس زینا لا يعلمون چې دوی د علم نوي و املي لهم او زه مهلت ورکوم دي تا ان کیدی بشکا زما خفیه تدبیر متین د ډیر زبردستی اولم يتفکروا آیا دوی غور او فکر نه دی کړی ما بصاحبهم چې نشته دی د دې په مرګري یعنی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم باندې من جنت سلیوان توب ان هو الا ندی دی مگر نذیر مبین يرون کی خکارا اولم ينظروا آیا دوی غور او فکر ندی کړي فی ملکوت السماوات پو بادشاہی د اسمانونو کې والارض او د زمکه کې وما خلق الله او هغه څه چې پیدا کړل الله تبارک وتعالى من شيء د هر سيزنا وان عصا او دا قریب ده ان يكون قد اقتربا چې نزدې شوي وي ان يكون قد اقتربا دا چې نزدې شوي وي اجلهم نیټه ده دي فباي حديث نو پس په کوم خبره بعده پس لدينا يؤمنون دوی به ایمان روړي من يضلل الله سوک چې گمراهي کی الله تبارک وتعالى فلا هادي له نشته دی لار خودون کې د د لپاره ويذرهم او هغه پریږدي دوی فی طغیانهم په سرکشی د دوی کې یعمهون سرگردانه يسالونك دوی تپوس کې استانه ای محبوب صلی الله علیه وسلم عن الساعه د قیامت په باره کې ایان مرصاها چې کله به وی قائم دل د دې قل ورته فرما ای محبوب صلی الله علیه وسلم انما خبر داد بلنه دا علمها علم د دې عند ربي زما د رب سره دی لا يجليها نبخار کوي دا لوقتها د دې په وخت باندې الا هو مگر هم هغه یو الله ثقلت في السماوات ډیر درنه حادثه به وی ډیر درنه به وی په اسمانونو کې والارض او په زمکه کې لا تاتيكم نبرازي تاسو ته الا بغتتن مگر ناصاف يسالونك دوی تپوس کې استانا كأنك گویا کې تو حفي عنها پلتون کې لګیاي د هغه قل افرمای محبوب صلى الله عليه وسلم انما خبر داد بلنه دا علمها عند الله تدي علم د الله تبارك وتعالى سره دي ولكن اكثر الناس لیکن اکثر د خلقنا لا يعلمون دوی نه پوهیږي قل افرمای محبوب صلى الله عليه وسلم لا املك لنفسي زنیم مالک د خپل ځان د پاره نفعا د نفع ولا ضرا او نه د نقصان الا ما شاء الله مگر دا چې اوغوالي الله تبارک وتعالى ولو كنت اعلم الغيب او کچری ز پوهیدلې په غیب باندې لست اکثرت نو ما به ډیر راټول کړی وي من الخير د خیر نه یا لست اکثرت من الخير نو ما به ډیر خیر خېګړې راټولې کړې وي یا ډیر خیر خېګړې به مې در رسولې وي وما مسني السوء او نبور رسیدلې ما ته تکلیف
ان انا نیمزو الا نذیرون مگر یرون کی و بشیرون او زیر ورکون کی لقومی یؤمنون دا پار دا حق قوم چی حقی یقین کوی. هو الذی اللہ تبارک و تعالی حق ذات تی خلقکم چی پیدا کری تاسو من نفس واحدت دا یو نفسنا و جعل منها او پیدا اکلا دا غی نفسنا زوجها بی بی دا لیسکونا الیها لِيَسْكُنَ إِلَيْهَا دَ دِي دَ پَارَ چِ سُكُون حَسِلْ كِي عَرَام بِيَ مُمِي دَ دِي سَرَا فَلَمَّا تَغَشَّاهَا پَسْ هَرْ كَلَا فَلَمَّا پَسْ هَرْ كَلَا تَغَشَّاهَا چِ جِمَا اُقْلَا دَ دِي سَرَا حَمَلَتْ نُوحَغَ حَامِلَشْوَا حَمْلًا خَفِيفًا پو حَمَلْ سْبَكْ سَرَا فَمَرَّتْ بِهِ نُپَسْ هَغَاتْ لَرَتْ لَپَ دِي سَرَا فَلَمَّا أَثْقَلَتْ پس هر کله چې هغه درنشولا دعو الله نو دعا وکړل دوالو د الله تبارک وتعالى نه ربهما چې رب د دې دوالو دی لئن اتیتنا کچری راکلو تا مونږ ته صالحا صالح اولاد لنکونن من الشاکرین نو خامخا شوبه مونږه د شکر گزارونه. فلما آتاهما بیا فلما بیا هر کله آتاهما هغو ورکلو دویتا صالحا صالح اولاد جعلا له شرکاء نو جوڑ کلل دوی هغلرا شریکان فی ما آتاهما پا حغسکی چه ورکلیو دویتا فی ما آتاهما پا حغسکی چه ورکلل دویتا فتعال الله پس دیرو چتی اللہ تبارک و تعالی عما یشرکون دا حغسنا چه دوی شریک جوڑوی. ایو شریکون آیا دوی شریک جوڑوی ما ده هغسیز لا یخلق شیئن چی نشی پیدا کولی سسیز و هم یخلقون او دی پخپلا پیدا کلی شوی دی ولا یستطیعون او ندی طاقت لری لهم ده دوی ده پارا نصرن ده مدد ولا انفسهم او ند خپل زان ده پارا ینصرون مدد کولی شی و ان تدعوهم او کچری ترا بلی دوی إِلَى الْهُدَى سَمِلَارِتَا لَا يَتَّبِعُوكُمْ نُدِي پِرَوِنَكَ وِسْتَا سَوَاءٌ عَلَيْكُمْ بَرَا بَرَ خَبَرَ دَا پَتَاسُ بَانْدِي أَدَعَوْتُمُوهُمْ چِدَا تَاسُ اُبَلَي دُوِي أَمْ أَنْتُمْ سَامِتُونَ يَا شَيْتَاسُ چَبْبَاتِ كِي دُنْكِ إِنَّ الَّذِينَ بِشَكَ حَغَ كَسَانْ تَدْعُونَا چِتَاسُ يَبَلَي مِن دُونِ اللَّهِ سِوَادَ اللَّهِ تَبَارَكْ وَتَعَالَى عباد امثالكم هغ بندگان دي ستاسو پشانتي فدعوهم پس ابلي دي فليستجيبوا لكم پس پکار د چ جواب درګلي دي تاسو تا ان كنتم صادقين کچري تاسو رشتوني الهم ارجلن ايا د دي خپي دي يمشون بها چی روان وي په هغي ام لهم ايدن يا د دي لاسونه دي يبتشون بها چی دي نیول کوي په هغي ام لهم اعین یا د دوی سترګی دی یبصرون بها چې دوی لیدل کوي په هغه باندې ام لهم اذان یا د دوی د پاره غوږونه دی یسمعون بها چې دوی اوریدل کوي په هغه باندې. قل او فرمایې محبوب صلی الله علیه و سلم ادعوا شرکاءکم راوبل معبودان دستاسو شرکا دستاسو ثم کیدونی بیا زما خلاف تدبیر وکړي فلا تنظرون او ما تتاسو مهلت مراکوی ان ولی الله بشکا زما کارساز الله تبارک و تعالی دی الذی حغ ذات نزل الكتاب چی نازل کړي دی کتاب و هو یتول الصالحین او حغا کارسازی کوي د نیکانو والذین او حغا خلق تدعون من دونه چی بلی تاسو سوا د حغنا لا يستطيعون نصركم دي نشكولي مدد ستاسو ولا أنفسهم ينصرون أو ندخبل زانون مدد كوليشي وإن تدعوهم إلى الهدى أو كچرتا سراو بلي دي سملار طرفتا لا يسمعون دي نوري وتراهم أو تبوين دي ينظرون إليكا چي دي بغوري تاتا وهم لا يبصرون أو حال دادي چي دي بحس نويني خذ العفو معفی اکلا و امر بالعرف او حکم اکلا پکار د نیکی باندی و اعرض عن الجاهلین او مخوالا و د جاهلانونا و اما ینزغنکا او کچری
رامن کړی دا من الشیطان د شیطان د طرفنا نزغ سو وسوسه فاستعذ بالله نو پنا واړه په الله تبارک وتعالى سره انه سميع عليم بشکا الله تبارک وتعالى اوریدونکو او پوها دی ان الذين بشك هركسان اتقوا چیریگی د الله نا اذا مسهم هرکل چ اورسیگی دویتا طائف سوسوسا من الشیطان د طرف د شیطان نا تذکرون دی یادوی الله فاذا هم مبصرون پس پدغه وخت کی دوی لیدون کی وی و اخوانهم او د دوی رونا یعنی شیطانان يمدونهم راكاگی دوی فی الغی گمراهی کی ثم لا یقصرون بیا دوی حس کمی نکوی حس کمی نپریگ دی و اذا لم تأتهم او هر کلا چی رانورت دیتا بی آیت سمعجزا قالون وای دوی لو لجت بیتها ولدی دزان نپیش نکڑا ولدی دزان نجوڑ نکڑا حغا معجزا قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم انما خبر داد بلندا اتبعو ز پیروی کوم ما یوحا الی د هغه سیز چې وحی کړی شوی د ماتا من ربی د خپل رب د جانبنا یا قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم انما اتبعو ز پیروی کوم ما د هغه سیز یوحا الی چې وحی کولی شی ماتا من ربی زما د رب د طرفنا هذا بصائر دا دلیلون دی من ربکم دا جانب دا ربستانا و هدن او هدایت تی و رحمت او رحمت تی لقومی یؤمنون دا پار دا حق خلقو چی ایمان لری و اذا قرئ القرآن او هر کلا چی لستلش قرآن فاستمعو له نخب توجه سر اور دیلرا و انسیتو او خاموش پاتے کے گے چپ اسے لعلکم ترحمون دا پارا دا دیج پتاسو رحم اکلیشی وذکر ربکا او یادوی رب خپل فی نفسکا پا خپل زلکی تدرعن پا عجزی سرا وخیفتن او پا یرا ودون الجهر او بغیر دا اچتوالینا من القول دا آوازنا بالغدوی پا سحر کی والآصال او پا ماخام کی ولا تكن او مكي غتو من الغافلين د غافلانونا ان الذين بيشكا هغا كسان يا ان الذين بيشكا هغا فرشتي عند ربك چې د استاد رب سره دي لا يستكبرون دي تکبر نکوي عن عبادته د عبادت ددنا ويسبحونه او د پاکي بيانوي وله يسجدون او هم دتا سجده کوونکي دي هم دتا سجده کوي یسألونک دوی تپوس کی استانا عن الانفال د مال غنیمت پا حق لباندی قل ورت افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم الانفال للہ والرسول مال غنیمت د اللہ او د اللہ د رسول دے فاتقوا اللہ پس اویرے گے د اللہ تبارک و تعالینا و اصلحو او پا اصلاح سرا پا صلح سرا اسے گئے ذات بینکم پخپل مینس کی و اصلحو ذات بینکم پس صلح سر اوسی گے پخپل مینس کی یا و اصلحو ذات بینکم دا یوبل سر خط تعلقات ساتے و اطیعوا اللہ و رسوله او اطاعت کوئی دا اللہ تعالی او دا اللہ تعالی دا رسول ان کنتم مؤمنین کچریتا سو مؤمنان انما المؤمنون الذین بے شک خبر دادا بلندا المؤمنون مؤمنان الذين حقا ساندي اذا ذكر الله هر کله چې ذکر شي د الله تبارک وتعالى وجلت قلوبهم نيريغي د دويزلونه واذا تليت عليهم او هر کله چې ولستلی شي عليهم په دوی باندې اياته د حق ايتونه زادتهم ايمانا نزياد کی د دوی ایمان وعلى ربهم او پخپل رب باندې دوی يتوکلون دوی توکل کوي الذين هغکسان يقيمون الصلاه چې قائم وي منزلره ومما او د حسنا رزقناهم چې ورکړي دي مونږ دوی ته ينفقون دوی خرج کوي اولئک دغه خلق هم المؤمنون حقا دا مؤمنان دي پرشتیا سره دا مؤمنان دي رښتونی
لهم درجات شتدی د دوی د پاره درجی مرتبی عند ربهم پنیز درب خپل ومغفرت او بخنا ورزق کریم او روزی عزت والا کما اخرجک لک سنگ چې اباسل ویتو اے محبوب صلی الله علیه وسلم ربک رب دستا من بیتک استا د کورنا بالحق و حق سرا دا پارا دا جهاد و ان فریقا او بشک یوڈلا من المؤمنین دا مؤمناننا لکارهون دا خبر بدا گنلا بد خوخو بد نخوخون کیو یجادلون کا دوی جگڑ گئی دا تاسرا فی الحق پا سم خبر کی پا حق کی بعد ما تبینا پس دا غینا چخکار شوی و که انما یساقونا گویا کی دوی یساقونا شللشی الی الموت دا مرگ طرفتا وهم ینظرون او دوی گوری و اذ یعیدکم اللہ او هر کلا چی وعد اکڑا دا تاسو سر اللہ تبارک و تعالی احد الطائفتین یو دا دو دلونا انها لکم چی احغبس تاسو وی و تودونا او تاسو غختلا ان غیر ذات الشوکتی چه بشکا کم بے وسلے دے تکونو لکم حغدی ویستاسو دا پارا و یرید اللہ او غختل اللہ تبارک و تعالی ان یحق الحق چه ثابت کی حق بے کلماتی ہی پخپل حکم سرا و یقطع او کٹ کی دا بیرل کافرین جڑے دا کافرانو لیحق الحق دا پارا دا دے چه ثابت شی حق ويبطل الباطل او باطل شي ركي دروغ ولو كره المجرمون اگر ک ناخخ کوي مجرمان اذ تستغيثون ربكم كلا تاسو فریاد کول خپل رب ته فاستجاب لكم نحغ دعاء قبول کړه تاسو د پاره اني ممدكم چې زبستاسو امداد کوما ب الف من الملائكه پزرو فرشتو باندې مردفین د یو بل پسی پر لپسی راتلون کی وما جعله الله او نو گرزولی دی لرا دی امداد لرا اللہ تبارک و تعالی الا بشرا مگر زیر ولی تطمئن به قلوبکم او دا پار دا دی چه مطمئن شی پدی سرا زلون استاسو ومن نصر او ند مدد الا من عند الله مگر دا جانب دا اللہ تبارک و تعالی نا ان الله عزيز حكيم بشكا الله تبارك وتعالى غالب دي او خاوند حكمت دي اذ يغشيكم هر گلاچی هغه راوستلا راخورکل لپتاسو ان نعاسا پرکالی امنتن د پاره د امن منه د خپل طرفنا وينزل عليكم او راوی ورولی پتاسو باندي نازل کړي پتاسو باندي من السماء د اسمان د طرفنا ما ان ابو ليطهركم به دديد پارا چتا سو پاکي پدي سرا ويذهب عنكم او لريكريستا سنا رجز الشيطان پليتي د شيطان وليربطا او د پارا د دي چ مضبوط کي على قلوبكم زلون استاسو ويثبت او كلك کي به پدي سرا الاقدام قدمنا اذ يوحي ربك هر كلاچي وحي كولا ربستا یعنی حکم کولو ربستا الی الملائکه فرشتو تا انی معکم چه زود تاسو سریم فثبتو الذین پس ثابت قدم کے حق کسان آمنو چه مؤمنان دی یا فثبتو الذین آمنو کلک کے حق کسان چه مؤمنان دی سالقی زرد چه ور اوب غرزوم ور وابچوم فی قلوب الذین پزلونو د حق کسانو کی کفرو چه کافران دی الرعب رعب فضربوا پس اوهی تاسو فوق الاعناق د پاسا د ستونو وضربوا منهم او اوهی د دوینا کل بنان هر یو بند یعنی د گوتو بندونا ذالک دا زکا بانهم چه بیشک دوی شاق الله مخالفت کرو د الله تبارک و تعالی و رسوله او د رسول ومن یشاقق الله او سوک چه مخالفت کوي د الله تبارک و تعالی و رسوله او د رسول فان الله شدید العقاب پس بشکا الله تبارک و تعالی سخت عذاب ورکون کړي غالکم فذوقوه دا عذاب دی
دا یعنی دا عذاب دی فذوقوه پس اوسا کئی دا وان للکافرین او بشک اشتدی دا کافرانو دا پارا عذاب النار عذاب دا اور یا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو اذا لقیتم الذین کفروا هر کل چتاسو ملوش دا حقی کسانو سرا چی کافران دی زحفا پا جنگی یعنی پا جنگی تاسو کل پا مقابل شی فلا تولوهم الادبارا پس تاسو مگر زوی دا دوی طرف تا شاگانی ومن یولیهم او سوک چی اگر زی دا دوی طرف تا یوم اذن پا دغو رزبان دی دوبرهو شاخ پلا الا متحرفا لقتال مگر دا چی دی راگرزی دون کی وی دا جنگ دا پار جنگی غرض باندی دی رستو شی او متحیزن یا پنالتون کی وی الى فئتن یو ڈلی طرف تا فقد با بغضب من اللہ پس پا تحقیق سرا اختشو دی پا غضب دا جانب دا اللہ تبارک و تعالی نا و مأواه جہنم او دا در ٹکانا جہنم دی و بئس المصیر او دیر بد زیدی دا ورتلو فلم تقتلوهم پس تاسو اونو جلدوی ولكن الله قتلهم لكن الله تبارك وتعالى وجل دوي وما رميت او نو وشتلتا وشتل نو کڑتا اذ رميت کل چتا وشتل کول اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ولكن الله رما لكن الله تبارك وتعالى دا وشتل کڑیو وليبلي المؤمنين او دا پار دا دی چی او ازمائی مؤمنان منہو دا خپل طرفنا بلا ان حسنا فخو ازمائش سرا ان الله سميع عليم بشكه الله تبارك وتعالى اوريدن كي او پوهدي ذالكم دا و مدعا دا فتح و وان الله موهن او بشكه الله تبارك وتعالى كمزوري كون كي دي كيد الكافرين تدبير د كافرانو لرا ان تستفتحوا كچري فتح طلب كوي تاسو فقد جاءكم الفتح وبتحقيق سر راغلي د تاسو ته فتح وان تنتهوا او كچري تاسو منشي فهو خير لكم ندا بهتر د تاسو د پاره وان تعودوا او ک تاسو بیا اعاده وکلا بیا مون فرمانی وکلا نعود نمونگ بهم اعاده وکو ولن تغني عنكم او هیسکل ب پکار رانشی د تاسو نه فئتكم تولید استاسو شيئا دهسز هم ولو كثرت اگر که غدیر لویوی وان الله مع المؤمنين او بشكا الله تبارك وتعالى ده مؤمنان سردي يا ايها الذين امنوا اي مؤمنان اطيعوا الله ورسوله تابداريو كيد الله تبارك وتعالى او الله تبارك وتعالى ده رسول ولا تولوا عنه او مخ مالوا ددنا وانتم تسمعون او حال دادی چه تاسو ووره ولا تکونو او مکی گئی تاسو کالذین پشانت ده هغه کسانو قالو چه وای دوی سمعنا مونگا ووردل و هم لا يسمعون او حال دادی چه دوی نوی ووردل ان شر الدواب بشکا زیاد خراب ده زناورونا ده جاندارونا عند الله ده الله پنیز بانده السمو کانو البکمو گونگیان اغا کانو اغا گونگیان الذین لا يعقلون کمچ عقل نلری ولو علم الله فیهم او کچری معلوم کروی اللہ تبارک و تعالی پا دوی کی خیرن س خیر یعنی کد دی پا دی اوری دو پلی دو کی اللہ تس خیر خکاری دی لأسمعهم نخامخا اور ولی بوی دوی تا ولو اسمعهم او کچری دوی تی اور ولی هم وی لَتَوَلَّوْا نُخَامَخَا دُوِي بَمَخْ أَرَوَلِوْا وَهُمْ مُعْرِدُونَ او دوی مخ أَرَوُنْ كِي يا أيها الذين آمنوا اے مؤمنانو استجيبوا حكم قبول كي لله دا الله تعالى وللرسول او دا رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا دعاكم كلچراو بلي تاسو لما هغ دين طرفتا يحييكم چه تاسو جوندي كوي وعلمو او پوها شيء ان الله بشکا الله تبارک و تعالی یحول حائل کیگی بین المرء و قلبه د بندا او د زړه پمینس کی و انه الیه تحشرون او بشکا هم د هغه طرف ته تاسو جمع کول شي وتقو او ځان ساتي فتنه د هغه فتنه نه لا تصيبن الذين چې نب پریوزی هم په هغه خلکو ظلمو چکم ظالمان دی منکم د تاسو نا
خاصتاً خاص وعلموا او پوها شيء ان الله بشك الله تبارك وتعالى شديد العقاب سخ عذاب وركون كده واذكروا او یاد کی اذ انتم قليل چکلوی تاسو لگ مستضعفون کمزور گنلی شوی فی الارض پزمک کی تخافون تاسو بیریدے ان يتخطفكم چ اب تختوی تاسو الناس خلق فآواكم نبس حغزی در کتاسو تا وَأَيَّدَكُمْ أَوْ قُوَّتِ دَرْكَتَا سُوتَا بِنَصْرِهِ پَخْبَلْ مَدَدْ سَرَا وَرَزَقَكُمْ أَوْ رِزِقِ دَرْكَتَا سُوتَا مِنَ الطَّيِّبَاتِ دَ پَاكِيزَ سِزُنُنَا لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ دَ پَارَدَ دِي چِتَا سُو شُكُرْ اُكْرِ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اے مُؤْمِنَانُوا لَا تَخُونُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ تَاسُو خِيَانَتْ مَكَوَي دَ اللَّهَ تَبَارَكْ وَتَعَلَى سَرَا والرسول او د رسول الله صلى الله عليه وسلم سرا وتخونوا او خيانت مكوي اماناتكم د امانتونو دستاسو وانتم تعلمون او حال لدي تاسو پوهيږي وعلموا او پوه شي انما چې بشك خبر داد بلندا اموالكم مالونو دستاسو واولادكم او اولاد دستاسو فتنه ازمیختي وان الله او بشك الله تبارك وتعالى عنده دسر اجر عظيم اجر دلوي يا ايها الذين امنوا اي مؤمنان ان تتقوا الله كچري يريگه تاسو د الله تبارك وتعالى يجعل لكم فرقانا نو هغه بجول کی تاسو د پارا فرقان امتیاز فرق راوستون کی په مابین د حق او د باطل کی ويكفر عنكم او لربك استاسنا سيئاتكم گناهنا دستاسو ويغفر لكم او بخنه بو کی تاسو د پارا بخنه بو کی تاسو تا والله ذو الفضل العظيم او الله تبارك وتعالى خاوند لوی فضل دي واذ يمكروا بك او هر کلا چی تدبیر کولو ستا خلاف الذين حقیقه سانو کفرو چی کافران دي لِيُثْبِتُوكَ چی دوی قید کیتا او یقتلوکا یا دی قتل کیتا او یخرجوکا یا دوی اباسیتا ویمکرونا او دوی با مکر کولو دوی با تدبیر کولو ویمکر الله او الله تبارک و تعالی دوی تدبیر خلاف تدبیر کولو والله خیر الماکرین او الله تبارک و تعالی دا طولنا خو خفیه تدبیر کولن که دی وإذا تطلع عليهم أو هر کلا چه اولوستی شی پا دی بانده آیاتونا آیتونا زمون قالون وای قد سمعنا بتحقیق سر اوریدلی دی مونگا لو نشاؤو کچر مونگا اغوالو لقلنا نخامخا ابوائیو مونگا مثل هذا پا مثل ده کلام ان هذا ندیده الا اساطیر الاولین مگر قیسی ده پخانو خلکو وإذ قالوا أو هركلت أولدي اللهم إي الله إن كان هذا كشردا يعني دا دين هو الحق كشردا حقوي من عندك استاد جانبنا فأمطر علينا نو أورا وپمونغ باندي باران وكپمونغ باندي حجارة دا كانو من السماء دا طرف دا أسماننا أبئتنا ياراول پمونغ بعذاب أليم عذاب درناك وما كان الله او ندي الله تبارك وتعالى ليعذبهم چه عذاب ورکی دیتا وانت فيهم او تب موجود ی اے محبوب صلى الله عليه وسلم فيهم بدویک وما كان الله او ندي الله تبارك وتعالى معذبهم عذاب ورکون کی دیتا وهم يستغفرون او دی طلب د بخنے کون کی دی وما لهم او سشی وی دیدا پارا الله يعذبهم الله چه عذاب بنور کی دیتا الله تبارک و تعالی وهم يسدون او حال داری چه دوی منکوی خلق عن المسجد الحرامی ده مسجد حرامنا وما كانوا اولیاءه او ندی دی اولیاء دی ندی دی مختار دی سا اختیار ورت دی نشتا ان اولیاءه ندی مختار دی الا المتقون مگر صرف پرهیزگاران ولكن اكثرهم لكن اكثر ددوینا لا يعلمون نپوهیگی وما كان صلاتهم او نو منز ددی
عند البيت د بيت الله په خوا کې د خانه کعبه په خوا کې الا موکان مگر شپیلی وخل وتسدیتن او لاسونه پړقول فذوقوا پس اوسکی العذاب عذاب بما كنتم تكفرون بسبب ده هغه سوچ تاسو به کفر کولو ان الذين كفروا بشک هغه کسان چې کافران دي ينفقون اموالهم دي خرج کوي خپل مالونه ليسدوا دپاره د دې چې منکړي دوی خلق عن سبيل الله د الله د لارینا فسينفقونها پس زرد چې دي به خرج کی دی لاره ثم تكون عليهم بیا به وی په دې باندې حسره افسوس ثم يغلبون بیا بدوی مغلوب کریشی والذین کفروا او هغه کسان چې کافران دي الی جهنم یحشرون د جهنم طرف ته به جمع کولیش لیمیز الله د پاره د دې چې جدا کی الله تبارک وتعالى الخبیثه ناپاکه من الطیب د پاکنا ویجعل الخبیثه او کیگ دی ناپاکه بعده بعض د دینا على بعض ببعض نور باندي فيركمه بيا ديري جلقلي جميعا دا دي طولو فيجعله پس اغر زيدا في جهنم پا دوزخ كي اولائك دغ خلق هم الخاسرون هم دي توانيان دي قل افرما اي محبوب صلى الله عليه وسلم للذين هغي خلقوتا كفرو چه كافران دي ان ينتهو کچری دوی منشی یغفر لهم نو اوب بخلیشی دویتا ما قد سلف هغه چی مخکی تیر شوی دی و این یعودو او کچری دوی بیادا سی اکلی فقد مدد نو پا تحقیق سرا تیر شوی دی سنت الاولین حالت د مخکانو خلکو و قاتلوهم او جنگ کوئی د دوی سرا جهاد کوئی د دوی سرا حتی لا تکون فتنتون تر دی پوری چی پاتی نشی فتنه و یکون الدینو او شی دین کله لله طول د الله د پاره فان انتهو پس که چری دوی منشی فان الله پس بشک الله تبارک وتعالى بما په هغه سو يعملون چی دوی کوي بصیر لدونکې دی و ان تولوا او که چری دوی مخ وګرځولو فعلمون پوه شي ان الله مولاكم چی بشک الله تبارک وتعالى ستاسو مرگره دی، ستاسو کارساز دی، نعم المولا، خو مرگره دی، و نعم النصیر، او خو مدد کون که دی، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، و سلام علی المرسلین، والحمد لله رب العالمین.